زمغه دشمني ده در ډیر دشمني ډیر بد مرض دي درو مخي عند مي خاون مي دشمني کې مړ شو او ډیر سختي درا باندې لګین دا لاس ان دا در سره دا کې دشمنی ډیر بسی جوړه بس شوې ده. دا سي بي بس په معمولي خبره باندې دشمني جوړه شوی اسی بیا مو سور نقصان پکې شو. خو ډیر درونه مې پکې لاړل، خاون مې پکې لاړ، او خو یاد بخښاند مې پکې مړې شوې. اوس مې اور ځانو ویشتو مړ شو. نو د دشمنو سره په تور سره باندې کوم اثر پرې نو ډیر سخته ده، په ما خو ډیر سخته ده. خپل هم راته یتیمانان پاتې شو، وریرونه هم راته یتیمانان پاتې شو، مور هم راته پکټ پرته ده، پالج والې ده، ډیر تکلیف دي ماته. نو په دې کې څه جرګه مرکه مې جرګې پکې کېناستې، باقي سوري غواړي، سوري هم کره نشته، څه ولا بلو سوره پکې سوري غواړي، او سب ساتیا لکه روپیا غواړي. دونه وخت خو زموږ نشته چې دې کې روغ شي. چې دغه دشمني جوړه شي نو کې تور سره جون بیا څنګه شي؟ یاره ډیر خرابې، ډیر بدرزي. خلکو د څه پیغام ور بس خلکو د پیغام ورکوم چې څوک دې په معمولي معمولي خبره نه، چې په غټو باندې م ټوبک د مانچې تنه لاس کې دا دې لاس کړی دی، زم پکې خوري ری، زما مور پلار هم خوري ری، زما رونه خویاند هم پکې خوري ری، او زما باندې ای باندې هم تیریږي تور سری ری. خو په ما ډیره سخته دی، یتیمانان ناته پاتې شوي. خو بعضې زنانه چې کوم دی نو هغوی خو په دې نه وي، خو پیغور ورکوي او مسلې کوي. پیغور نه خو راله، ډېر خلک راکوي، اوس هم راکوي. دې تاسو له درکوي، تاسو پرې صبر کوئ، خو ډېرو زنانو په وجه دښمنۍ جوړېږي. نو بس دا خو د دښمن زنانو د وجې نه ده جوړه شوې، دا هغه هسې معمولي خبره وه جوړه شوه. هسې ته دا خبره کوم که نه، هغه زنانو ته څه میسج بس هغه زنانو ته دا کومه چې د سره چاله په غټو خبرو هم پیغور ورنه کوي. وړه خبره خو لا وړه ده، داسې خل بې بچي بې در په دې کېږي، کله به یو ځای ته ودرېږي او کله به بل ځای ته، چې د سره د پیغور خبره هم معمولي خبره دې څوک سړو ته هم نه رسي. بیا چې کورونه بدلوي او بیا چې د پردیس کې ژوند کوي، چا سره اوسېږي، داسې مې ډېره سخته ده. خدمتونه هم کوي، ډېره سخته ده، ډېر خدمتونه مې کړي دي. خو بس باقي پاتې دي، خپل دغه ته راغلم، د بچو مې سکولونه خرابېږي. بس ای خو دښمنۍ نه څه جوړ نه کړل، خو زه ډېره بې وسه یم پکې. اوس بچی میں ڈیر در پہ دیکھیے.